د خزو کوم ځای ډیر خوخیږي نن درته د خزو پاړه جالب ویډیو لرم هله دا ترپای یو ګوري او داسې جالب ویډیوګانو لپاره سحر میډیا چینل سبسکرایب کړئ مونږ د درې طبقه خزو نه یاد پښتنه کړی چې تاسو ته به اته واځي کړو هغه جون چې عمرونه یې د 14 کالو پورې دی هغه وای چې زمونږ کورونه خوخیږي کاغه خپل کور وی یا د نږدې خپلوانو یا د دوستانو خو غواړو چې زیاتره وخت کورو کې اوسیږو هغه ډله نجونې چې 14 کالو نه تر 13 کالو پورې وي هغوی وایي چې زموږ بازارونه او د خرڅلاو ځایونه خوښیږي تر څو پکې ځان ته ښه شیان واخلو او ځان لوکس او ښایسته سینګار کړو په آخره کې مو د هغو ښځو نه پوښتنه وکړه چې د 13 کالو څخه پورته یې عمرونه وو هغې کې یو ډله په اسلام ویونو ښځو وویل چې زموږ بیت الله او کعبه شریفه خوښیږي او بلې ډلې یې وویل چې زموږ شنه ځایونه او د سیند غاړه خوښیږي چې ښکلی ماحول او ښایسته فضا ولري